الله زمونږ د علماونه په هر میدان کې رونو کار اخلي. عالمان قسم دې کنه وي نن به دا دنیا په بې دینۍ کې داسې ډوبه وه داسې ډوبه چې هغې به څه اندازه بیا نه وه. نن به هر طرف نه ګمراهي ګمراهي وه. او چې کوم ځای عالمان نشته په خدای مې قسمې چې هلته چا له منځونه نه ول دي هلته چا له جنازې نه ول دي هلته جوماتونو کې دربونه او ګیا ختلې وي څوک پکې مون نه کوي. ولې عالمان نشته؟ او چې کوم ځای عالمان نو شکر دی په دین دنیا آباد دی. زمونږ د علماو نه خدای پاک دا کارلی څوک په جوماتونو کې ناستې له ناظرې درسونه کوي قسم دې دا هم ډېره لویه خبره. څوک امامتی کوي څوک په جنازو کې لګیای خلکو توازونه او نصیحتونه کوي د خلکو اصلاح کوي. څوک په جمعو کې تقریرونه کوي او د خلکو اصلاح کوي. څوک د قرآن شریف درسونه کوي چا مدرسې جوړې کړې دي او چا درسونه شروع کړې دي او چا پکې دا د بناتو مدرسې بیلې جوړې کړې چې د بناتو اصلاح شي. جینکې خدای پاک صاحب حافظان کړې پخوا به سړی حافظ نو اوس خو هلکان دومره حافظان او عالمان شو چې مونږ یې شمېرلې نشو. اوس جینکې خدای حافظان کړې او جینکې خدای پاک عالمان کړې قسم دې دا د دې علماو حضراتو برکات دی. کلی په کلی کې مدرسې درته جوړې کړې کور په کور یې درته مدرسې جوړې کړې دې د پاره چې تاسو خپلې لوڼه او خپلې خویندې راولئ او دیندار یې کړئ او دین پې زده کړئ. رونو ګورې ذهن کې یو خبره واچوئ. زمونږ د خلکو دا خیال دی چې دا لور خور او دا زنانه صرف دې له پیدا دي چې مونږ له بچی ډوډۍ پخوي او مونږ له به جامې انځي او مونږ له به ځای جارو کوي او واړه به راله روړي او واړه به راله پاکوي او لویی مې ګورې په دې سوچ کې پرېونه دی. څنګه چې سړی لګیا دی او خپل کار کوي څوک زمینداری کوي څوک دکانداری کوي څوک دوبۍ سعودي ته ځي او څوک تجارت کوي خو د دین نه خو خلاص نه ري. دین به زده کوي او عمل به پې کوي مونځ به زده کوي او کوي به حج به زده کوي چې مالداري عمل به پې کوي روجې به زده کوي عمل به پې کوي نیکی به زده کوي عمل به پې کوي ګناه به زده کوي او ځان به تی ساتي که دا یې ونه کړل قسم دې دوزخ نه به ځي. دغه رنګې ښځې هغې به مونځ زده کوي عمل به کوي حرام حلال به پېژني چې حلال وکړي او د حرامو نه ځان وساتي د خاون حق به پېژني چې خاون سره به څنګ جون تېروم د بچو حق به پېژني چې بچی به څنګ لویوم د اندروریانو او د لیورونو حق به پېژني د سخر چې دوی سره به څنګ جون تېروم پرده به پېژني چې زه پرده څنګه وکړم مونځ به پېژني دا زمونږ ښځې لوڼه دا مونږ د دین نه لرې ساتلې دي صرف کور کې دی له چې ماله به د کور کار کوي نه د کور کار په خپل ځای دی خو دین زده کول په خپل ځای دی. په خدای قسم دا چې نن کومې جینکۍ د علم نه فارغې شوې د دې پلاران ډېر خوش قسمته دي چې نن د لور د برکت نه دغې پلار ته پټکې ورپسرېږي. نن د لور داسې لور داسې کامیابه لور چې نن پلار ته د لور د برکت نه عزت میلاویږي نن یو پلار ته د لور د برکت نه قدر میلاویږي او نن وی د پلانکي لور ماشاءالله نن فلانکي د لور د وجې نه په دومره غټ مجلس کې یادیږي لور پلار له شمله اوچتی دغسې لوڼه پیدا کړې دغسې لوڼه راوړې حیا والا لوڼه جوې کې بے حیا نه آزاد خیالي لوڼه نه نو مهرباني وکړې په دې خپلو لوڼو او په دې خپلو بچو باندې علم زده کړې او قرآن پې زده کړې چې دا وپېژنې دا دینداره شي دا صالحانه شي. قسم دې زمونږ په دین کې د ښځو ډېر لوی کردار دی. درته استحیا او څو خبرې رونو کوم نور خو عام مجلس دې د سړو د ښځو نو هغه د بخاري د طالبانو ختم درته نه کوم په هغې نه تاسو پېږې او نه پې عامې زنانه پېږې
صرف د باب ترجمه را تکو مختصره او د حدیث مختصره ترجمه د یو 15 منټه کې کوم نور هغه کې غدا علم باسته تا نقشم کوله ځکه عام دوستان دی او خزی دی غی په دی صرف او نحو بلاغت او قیل قلنا او په سوال جواب غریبانه نه پويږي زما خبره ذهن ته واچو د خزه چې نیکه شوا بچی بس ملغلری وی لور چې نیکه شوا چې کم بچی لوی شي او د دې مور په غیګه کې لومبه مدرسه خو د مور غیګه ده په خدای قسم دا به ملغلری کور به د جنتی جنت کور به د رڼای کور به د په منځ ابادي په روجو به ابادي په صدقو به ابادي او کور کې به د برکتی نن موږ څه وایو یاره عجیب کور کې برکت نشته مال کې برکت نشته یاره جی پریشانه دی پیسه شته خو پریشانی ده صاحب یاره صاحب مال ګټم زمینداری کوم خو رزق کې برکت نشته صاحب ټول نه جوړی ټول کور بیماران یو او پیسه په ډاکترانو لګي یاره صاحب بچی نافرمانه دی خبره نه مانی یاره صاحب د ګاونډ د لاسه په تنګ یم د رشته دارو د لاسه تنګ یم دا ولې کور کې دین نشته نو الله زورو بس کن بچو کې دین نشتا نو خدای زورو بس کن او دا ټول بکله کېږي چې په کور کې یو جنې عالم شي دین براش یو جنې عالم ای بس د دې بچی به قران وای د دې بچی به مدرسو ته ځي دا به خاون منزله پاسي دا به پخپله په کور کې تلاوت کوي دا به خاون ته وي تلاوت کوا دا به خواخه ته قران شریف ایږدي دا به خواخه لا لوټه ډکي بس د دې یوي جنې د وجره ته تماشا کوا چې په کور کې برکت راځي او کنه راځي چې موږ د خدای نه ځان لري کو برکت به کم ځای دا مصیبتونه به نن زوی نه جوړه د هسپتال ته وړه نن ښځه نه جوړه د هسپتال ته وړه نن مقدمه ده نن تانه ده نن تحصیل ده جی غلرانه خلاص شویس برکت پا که نشتا جی نن ده گواندی ده لاسا ده رشته دار ده لاسا پا مصیبت اختیم جی پنار پریشانی پریشانی ده بس جی ناجوڑه ام داکتران وی بیماری نشتا و ناجوڑه دا ولی دا کور که دا خدای نلریوانه ده خدای تنیز دیشه دا روخ صحت و بیماری دا خدای پلاس که ده دا ټینشن او دا مصیبت او تکلیف او دا ارس غمونه دا خود خدای په لاس کې دي مونږ ځان د خدای نه لري کړل نو چې د خدای نه لري یو تکلیف په خامخا راځي مسلمان له بیا خدای زور ورکي نو یو یو لور یو یو خور یو یو نوسه مهرباني وکړه مدرسه کې داخله کې دارت مفتی توفیل سے محترم سون خکل مدرسہ جوڑا کرے در دکا کے راوال پیسی خود ان غریمانا نگوالی دا خدای دا پارا در لا علم خی قرآن خی نو خنه دا چستا لور قرآن زده کی دین زده کی حدیث زده کی رستو جن بے خشتی دا امام بخاری چه دمرا لوی سڑے دے دا چه دا چا کتاب زمان مخ کے پروتتے دیر لوی سڑے و سیب دا حضور پاک دا لکون و حدیث و حافظو او دمرا نیک سڑے چه سڑے حیران شی دا دا چا دا برکت دا دا عمل غلر جوڑا دا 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 مور دا برکت مور دیندار ما شما دا پستر گلون شو دا مور بے خدای تا جالا دا پلار جالا ندر آغلی دا مور آغلی دا مور به خدای ته جنل چې یا خدایا زما چې کم قابل بچیو او مانیت کړو چې په دبه د حضور پاک د حدیث و علم کوم نو خدای پستر ګړو نشو دی به حدیث څنګه زده کوي دی به علم څنګه کوي هر وخت به خدای ته جنل دی ته دیندار مور کبی دین مور بیا به دانو ویل بیا به گیله کوله چې خدای زوی دی را لړون کا دی به ډوړې سنگه خوري دی به دسماتی له سنگه دین دی به جون سنگ ته رای دا نه وای دا نه وای دا نه وای هغه ته پته رشي جون د خدای لاس کې چې ما په د حدیث او علم کوم خدایا دی به د پیغمبر مبارک د حدیث او علم څنګه کوي دی خو پستر ګړون نه نو او دا په خوب کې حضرت ابراهیم علی السلام ولید
نو او تا وی ولی پریشان او جانی وی چه کم مقابل بچو او مانیت کلیو چه پده بده حضور پاک ده حدیث و علم کم نو پستر گلون ده پده جانم پده جانم چه ده حدیث و ده علم بده سنگا کئی نو آغا والا زیر ورکوی مبارک شا بچه ده خدا جور کلی نو چه ده بچه راویخ کنوی کتل نو خدا پاک پدوان استر گو جور کلیو ده ده مور ده دعا ده وجه مور چه موری کنا بس بچی نمال غلر جوڑے گی شاب بچے ما تا دا پیغمبر دا حدیث را پانا گوختے تکلشو دا حضور پاک حدیث دا کوا یقین پا خدا و کمون سر طالب علم پا مدرسہ کی داخل وی دا حدیث و طالبان نہ سو و زر طالبان من سر پا دا علوم نومانیہ کی وی او دا پن رسول سو طالبان پا دا علوم حقانیہ کی وی دا حدیثو او دیکھ دا سے بچیشتا من سر کہ اغیتا مور وی بچے وی زبا مزدوری کوم پردے کور بجارو کوم پردے جامی با ازم خویل موقع دا سشتا پا پردو کورونو کی مور خدمت کی او بچے شاما دا پیغمبر علم و کو علم زدکا مور کی کمال لے پلار خووی پریدا چی دا بچے ما سرا او بخور لنانش پریدا چی دا بچے ما سرا لنشو مال شوتل او غوال گیا رولی پریگی دا چی دا بچے شال بی شال ویشی او ما سرا زمیداریو کی دو بیتا ولیگم ولی سب خورما مور وی دوڑای دا خدای پلاس کی دا نا مولیان دا لوگی ملو نو چو دویل خدای خد دوڑای ورکلا روزی دا خدای پلاس کی دا چی مور کی کمال دی مور کی قسم پا خدای دا یو مور دا لاسا دا خواجہ حسن بصری رحمت اللہ علیہ یو موری دا و ما تاسو تمخ کیو جی دا خبر اصلاحی در تک صرف دا باب یو پینزم انتا کی ترجمہ باخیری کی در تاو دا خواجہ حسن بصری رحمت اللہ علیہ دا ریلوے محدثو اور ریلوے صوفی و بزرگ انسان دا غیو موری دا و مالدارا و خاوند مالدار یو ایز بیو یو خوچی خاوند مل شو نو جایدار طول زویتا پاتی شو موری خخزا و دا خواجہ حسن بصری پا مجلس کے با پردہ لگے دلی و یو خواب سلی ناستو بل خواب خز ناستو حدیث پہ ہو رہے دا وعظ و نصیحت پہ ہو رہے دا بلا خز شاگردان دی او بلا سڑی شاگردان دی پردین پور غال خز او دیکھوا سڑی نو دادا خواجہ حسن بصری شاگردان وا او دے موری دا وا دی زوی تیوی چے بچے علا علم شورو کچاوا حسن بصری صاحب لے بوتا لیکن زوی نیاز بینو پلار نشتا چے پلار نی دا مور نکم دے بچی یری زوی لگیا دی او جیداد خرسی او زمک خرسی او چنگ رباب چه کاغ زمانه که کم لوپوری واغا کئی لگیا دی پیسی دولا کئی مور نیمینت و تکی نصیت چه بچه دا خدای نا اوی ریگا علا علم شورو کا سمر خلق دی او دای دا حدیث و دا قرآن علم زدکی او تنزدکی مور با نصیت و مینت کو او پا زوی باندی نصیت عمل نکا لو پرانو سرم کردین دا او لو پوری میکونا کلے دو نخواری مور کردین دا چی حسن بصری لبے دوڑے اکنا استا جنن بارے روٹے منگ کرے نورا بے وستا او زویت بے ویکین او دما دی زویت نصیتو کا جدن خود عالم جوڑ کی اغبا نصیتو کا خبر با پیو غوگران لپا بلا بلا کلے بے زویت ویل بچے مازان ما بود دا حسن بصری مجلس لا تو سرکینا دا اغبا مجلس لا بے زوی بوتا ال تب نصیحتونا و تکول پد نصیحت اثر نکو لو دی مور لشین که غریب لو کل استاز کور تراولا کل دی استاز نبونا کل حدیث و درس نبونا چی دما دا بچی خود سام کی که خود عالم که پا بچی سر نکی اخیره که دا بچی ناجوڑ شو خود خونی ول کئی کن من خود خود نه نیری چکل پریوزنو بیا خدای تا چگی وو یا خدای ما جوڑ که او چکل روبیو او خدای را لنیامتو نرا کینو دا اللہ دا نیامت شکر مگ نادا کم دا قانون دینو سو اس شکر مگ آدا نکا دا خدای نیامت که علم نشکولی او دری روزو لتبلیغ لخوت لیشکن یو سی روزخو لگو لیش پا دیخو وقت نلگی دوم را
یو چلخ ونا گور نشه و شبی جمعه لخوت لیشه نمونگ دام نکو دین سر مین نشتا بنیادی خبر دار دین سر شوق نشتا بنیادی خبر دار یعنی پا شبی جمعه سونا وقت لگی پس ای روزه بسو رضی و لگی دری روزی منز خوب از دکه کنه سنا سخوبه نیک شکنه که دا بچه دی زن سرکه چه بچه دا چه دیو سه روزه لگا دا چه دو بچه شبی جمعه لزو نو سر دین خبر خوبه اوری پخپل با دی بچه سمشی دا چه بچه زم یو چله لگم تم را سر او لگا پخپل با خوده او لگه نه دا نشتر دین سرمینه دیتا نو بس چه خدای پاک شکر دانه که خدای پاک بیا این نبت شرب بکل شدید اللہ کی پکڑ تو وہ سخت ہوتی ہے پھر بس ازوی خدای رونی ہو بیمار شو داکٹر طبیب لزا بونزا نخه کیگی اخیرہ کے بچے پریوت او طبیبانوی دا بیماری لا علاج دا دن سمیگ مور که ناستا ورطا اے بچے ما دا تنوی جی سمشا زکا نوستی غستا لوپران مرگری ستا پکار شکن زکا نا چی دا پیسے بدی پا لوپران و دوستانو لگولی او چنگ را باپ پاو او پیسے بدی پا لوپران لگولی سشوا جن دے ازوانی دی سشوا اے بچے اس توبہ و باسا دا توبے دے لوے کور دے اللہ دے رحم والا ذات دے اس پا دے ماب کی خموره اس پا میں ماب کی ما خو خپل چی غدا عبادت رضی بے خطول ما پا لو پرے تیرا کرده ازوانی دے عبادت وقتو اخو ما پا لو پرے تیرا کرده موره اس با اللہ وی خواه که پا کٹ کے پریواتے و دا خیتو خیواتے نو اس ما تا توبی و باسے موره دا ما توبہ نقبلے گی ما آغا جرم کرده چی کم پا دنیا کے کم جرمو ما آغا کرده ما شرابون از کلی دی ما بدا ملے کلی دی ما گناہون کلی دی ما خودی تا سر ندیخ کتا کلی ما چه تا خودی ماف کئی لیکن مور دا گورا چه نیک موری دا سی یا اللہ زمان دی بچی توبہ قبول کی خدای خدای تا خو رحیم بادشاہ پروردگار کدی دوزخ تلال چستا پیسا ستا بادشاہ خو پا نزیاتی کی گی او کدی جنت تر آگا نو خدای ستا بادشاہ خو پا نکمی گی اللہ دا دعا گانے مور جلل خدای تا جلل جلل اے بچے اس توبہ باسا یا موری دا تصو ہے خدای باوی چے زوانی دے ونو گناہو نا دے کول او چے پریواتے او مرین اس توبہ باسے خیر دے بچے زا توبہ سا توبہ ورا نیکا مور دیتا خدا موری پا یو شرط توبہ و باسم چه ستا استاز حسن بسری مال راش او ما تا توبہ و خیجز سنگ توبہ و باسم اللہ ما شا اللہ بچے بدق دے لانم برقا پا سرکل مندے مندے حسن بسری سے پس لانا وستا جی دماغ بچے تا تا پتر نا جوڑا دے تا متلیر دعا گانے اکڑے نن سبا ساتی وزی بس کٹ کے پروت دے ما و تا نسیتون اکڑ خدا تا میں دعا گانے اکڑے نو توبی تا اس جوڑ شوی دی نو ترا سر لانشا او زما بچی تا لگتا توبی چلو خایا سا کلیمات واجی تا سر روی که خدای زما دا بچی ماب کو او خدای خیر خکی اے دیتا مور روی زمان دی زمانه که مور و پلار وی که دا بچی می دنیا خشی دا بچی دنیا خشی بچی بنگلہ جوڑا کی او بچی موٹر کی گردی اخیرت تے تباشی غلا دیو کی خوچ مالا پیسے روڑی دوکہ دیو کی خوچ مالا پیسے روڑی بلکہ مور لگیا دا پپیو کی او باچائی حرام گٹی مور لگیا دا پکور کی دن دانوی چے نقصو چپے خرسا چی دا ولی مونگ دا خدا پا قہر رکھتای دا او بو پے پسلو پے کلو دی زا سوچا پا یو نیم سو خرس کا خلقی دن آئی یہ سوچا پیوی اگا داغ بیکار پیو نا پا گران خرسی زیر ازا سوچا پی خرسو ما رو را پسل لو پی دیدی پا یو نیم سو خرسو پا خدای چی دنیا رازی در نیولی لیکن منگوائیو چی نا لالا زا منگ پا کار ندا ارامم پا کار دا زما یو دوستی را چیو کارو بار کئی داغ چی دا بازار نگران دا خو سوچا چی دا ورشا پا غدون رشی که ده حد نو
اوی چه دست کار میسره چه ارام آگتم پاک سوچه چه خرسوم گران خرسوم خلقه ده بخواده مونگ پا علاقه که یو کسو گوله بی خرسوله اگه چه تا منده تا گوله نمونه اگه برن کارت نیسته ماله سوڑا موڑا به استعمالو لده دی خیری میری ده پارا رنکات اغا نستعمالو خخواری به کولا اغا تب خلقو بوره پا دروازه که خوده چه پا ما بخرسه نو علال گران خرسی گی ده خدای بنده کنه ولی راما پا ارزان خرسه نمونگ پا که رنکاتو نواچه واچه نو رنگونا پا که واچه نو پی خورته یوسو نو کدا دی سوچه خرسکلا نو ده کارینم بچکه گی دا منڈے دا ارد درد نم بچ کے گئے پکور کی دا نخلق پڑی روپے سو والی نا دا کار نکو علا لخورم ننو ارام اولی نخورم ارام دیرہ دا پا خودے حلال دیرہ دا خو سوچ پہ مونگ ندے کرو تولا دنیا پا دے غم سر دا بس پٹی کے با دے خپل لگانو چی لاندے با والی او برا با پیو لس دول از غٹ کے دے او خلبا والا اتارے ٹماٹر با کریٹ کے لاندی پٹخنی او سخا کے دے او شنران رینڈے او دا پاس او پہ غٹ کے دے کہ دا یو سمچ پا بازار کے پا گرانا خرس کما پلشی پا دانا آرامے بس خودی تا دان پریدا ویرور دا گڑ و ٹماٹر دی والم پکشتا و غٹم پکشتا اخلی و اخلی کن اخلی ماخلی تا گورا چی برکت خودی چی کنا چی تا خو بدا گندو باسے لیکن بل وقت بی بیماری راشی یا با ڈاکٹر لزی غبوی لس لکا روپے روڑا پریشن سبکے خدای تزان نزدے کے رو شکر دے ما تا خستاسو دا علاقہ معلوم دا تاسو خودیر خخل کے ورش خاریه و دے علاقو تلار شے تو بے باو باس دے علاقی خلق و شکر دی منگزار دی الحمدللہ دیندار دی علماء سر تاسو مینہ لرے قاریان و حفظان و سرستاس و میند ما تا پترا زنانم شکر دی پا کور که دن پا پردک ناستی دی دا بربنتوم نخلاسی دی تا سوزان ما یادوی شکر و باسه پا دی حالت باندی الحمدللہ وائن بچیم نیکان دی شکر دی ما تا دا طول اللہ قمالوم دا الحمدللہ لیکن تا سو بار لارشه پترا تولی خیر حسن بسری تیوی راشا او زمان زوی که دی توبه و باسه تو تا چلو خ مام دیره دعا اکلی بس آغاز خوصه شو ویستا زوی للار شو نزم ستا پا زوی خو ما وسی کلی کل دل تا نصیت کل کور تا اس چی پریوتا او دا مرک شو اس تو بی و باسی زلر شا نزم ستا زوی مخده دی مردار کی او که مل شو گواری ما پسی بندر آده جنازم پی نکو دا خودا مالا پرسو لی کل کور تا پسی زن نصیت کوا کل دل ترا زن نصیت کوا لیکن آغا نسمی دوست چی خدای رو نیو تو بی زه بس دا غریبا را لکور تا او زویتا وی بچه ما دا تنوی چی سمشا سم نشوی کنه دقا ای زمان استاز دن دون کرک دا و نفرت دی چی وی جنازه لبا ما نگواره آغا تا خو مالشی نشوین و نصیتون اس تو بیو بس الک سوی مور تا او مور کین از تا خدای تا یا خدای زمان خو بچه دی کن گنانگار در روان دی نن دی که سبا دی ساتی دی دا کٹا دا پاسی دو ندی زمان استادی جنازه نکی خو پروردگار تا خو رحم والای کل پا بچی با رحم که چی نیک موری دقی خدای که دما دا بچی اس سوک دی وقتی نیشتنو تی خدای که تا دوزخ تاو غرزه ستا خدایی نزیاتی گی او که جنت تی بود ستا خدایی نکمی گی زما علتا و گورا خدایا زما دقا یو بچه دی دوزخ نیو ساتا خدایا از وی و توی موری ما دتا نوی چی دی وقتی دما توبه نقبلی گی و تا را تا بین موری دا سی کار باو کی ما نسوزی زما وجود مرده که زمر شم مکنه ما لئی صبح جنازی لراو نقواره دا ما با غسلم نکے ما لبا کپنم نراکے ما با دا مسلمانان و مقبرکم نخخے ولی ما دا سے خدای خپل خپا کلے دے چی ما لبا دا سے سزا راکی چی دا سے چغی با واما چی دا طول ملی برانا تنگی نو ما مقبرکم مخخو زدیر تپ شوی ما دا دی بیماره دا لاسا نو چی ملشم دا لپتا با دی راوالی و دا ما دی خپو پوری بیوتنی او ما برا کاغی پا دی کسو کی او چغا بیوی سراوی چی دا سوکم دا خدای نا پرمانی دی سازان او یو کند کمی گردو با خپل رب دیر خپا کرده
زه خدای سره سترګې بسنګ لګوم ما ټول عمر ګناهونه کړی. مورې وی چې خدای دا څه پیغام وړی ده دا به څه کېږي؟ په دې کې د دې غریب نه ساووت مړ شو. چې مړ شو مور ورته ناسته ده یا خدای دې بچی سره څه وکړم؟ دا خو لار دوزخ له ده خو توبه مو نوسته او دې سره جنازې سره څوکم او دې سره زه به زما څوک دی؟ دې سوچ کې پرته ده چې حسن بصری چې ور وته وډبید دې آواز ورکوي څوک یې؟ وایي دروازه کوله وایي چې ورله وایي زه حسن بصری یم. استاد یوس رالې چې زما مور مړ شو استاد توبې پارما اوس څله راتلی؟ زما مور خو زما زوی خو توبې استله زما زوی خو ستا له توبې پارمان مړ شو او تا وایي زه جنازې لم نه درځم نو څله راځې؟ بس ما ته زوی وصیت کړی دی. وایي ته دروازه کوله وکړه. دروازه یې کوله وکړه. وایي چې ته که لاره رخصت شوې زه لاړم خپل د خوب ځای ته اوده شوم. په خوب کې مې رب العالمین ولیده. الله راته وی اے حسن بصری ته څنګه زما د دوستۍ دعوی کې چې زما را دوست جنازې نه انکار کې؟ ته څنګه زما دوست یې؟ زما د دوست جنازې نه انکار کې؟ خو زما دوست یې. ورشه شابه اغلا غسل ورکه په خپل لاس به غسل ورکه په خپل لاس به کفن ورکه او قبر شاګردانو ته واچې ولو باسي او په خپل لاس به په قبر کې ږدې جنازه به پکې. ګوره الله سونه مهربان د مور دعا او د ده یو ټکی چې خدای نه بغیر د ما بل څوک نشته. آها دا قیمتي ټکی دا توبه ده. بس بی د خدای نه زما بل څوک نشته او ما خدای خفه کړی دی ما له به الله داسې سزا راکړي چې مقبره کې به خلک زما نه تنګي. آها پته ولګېده چې زما یو خدای دی بل نشته دی. په دې ارمان د خدای دوست شو. مور قیمتی شی ده. د امام بخاری خپل مور بوته د بیت الله حج لا ولی که په کلي کې په مکتب وې او حدیث ته پیغمبر یې پې زده کړل او بیا بوته حج د بیت الله لا او چې هلته پې حج وکړه نو هلته د بیت الله په مخ کې وژړل. د بیت الله په مخ کې وې خدای زما دا بچی دی حدیث دلته ریدلته تا ته پرېږدم. په جړا ته بور را رخصت شوه. بچی فکر مه کوه شابه تکړه شه او دا حدیث زده کړه. یا بچی چې بیا به دې دا ښکلې مخ ووینم او که نه نو د امام بخاري دا په لکونو حدیث ولیکل زده کړل او د دې کتاب انتخاب یې ترې وکړ. زما رڼو زه تاسو ټولو ته دا درخواست کوم زما خبره به تاسو منې زما پکې فایده نشته ستاسو فایده ده چې څومره ستاسو لونه دي او خویندې دي د نن نه پس نیتو کې او د مولانا توفیل صاحب سره په دې مدرسه کې داخله کې. که کورم دین خوښي کورم برکت خوښي او دام خوښي چې زما دا لور زما دا خور دا عالم شي او د دې بچی ملغلری جوړ شي او زما په کور کې دین راشي دقه لاره ده. ټولو ته دا درخواست ټول او ټولو ته دا درخواست چې یو یو بچی د خدای قرآن ته وباسه علم ته وباسه یو یو بچی عالم مخ دا سوچ مه کوئ چې ډوډۍ به د کم ځای نه زما په خدای قسم روزي او مال او دولت او عزت او روغ صحت د هغه ذات په لاس کې دي چې دا ټول مخلوق دا د هغه په قبضه قدرت کې دي. ورکه یو یو بچی علم ته وباخه یو یو نوسی علم توبخه او چې زیاتی تاسو علم نشه کولی نو تبلیغ سره خپل تعلق جوړ کړئ. شبی جمعه لنده یو یو سی روزه په میاشت کې لگا الله تبزان اس پاره و خدای چې الله بدل ډیر خیر او ډیر برکت در کی انشاء الله العزیز ګور تما په دې خبره عمل کوي کنه که خیر انشاء الله. اس د اخیری د باب او د حدیث مختصره ترجمه ده تا کوم. امام بخاری دا باب ولې راوړو؟ دا یو ډله او معتزله په هغوی رد کوي. هغوی دا عقیده وه چې دا تله د قیامت پر ورځ نشته او زموږ دا نیکي بدي دا نه وزن کیږي. وی وزن په هغه شي کې کیږي چې هغه مادي سیز وي یو ماده لري. نو نیکي او بدي خو څه ماده نه لري.
دا خو بسنگ تلیل کیگی نو امام بخاری وی نا دا بتلیل کیگی ولی دکا اللہ وی وندع الموازین القسط لیوم القیامة دا قیامت پرز بے صاف ولا تلی من لگو اللہ وی لگو ما او دو خبری دی پتلا کی درنی دی نو چه اللہ وی تلا دل گوم او نیکی با دی پی تلم نو من با دا خود خبر آمان او کتب نیکی با دی دا سه شیر دی چه یو وجود نلری یو زی جسد ندی ماده نلری سنگ بتلیلی کیگی نو دا مارونو دا دی دل تا وجود نشتا دا قیامت پر از بردی وجودی و وجدو ما عملو حاضرا ابا خود راوالی پتلا کی بواچی نو پا دی تلا بسکی اعمال دا بنی آدمو و قولهم دا دی خبر با وزن کیگی گوری دا یو شی پت ندی سچ کوای و سچ دا خلی نو باسه دا دی وزن بکیگی که نیکی دا و که بدی دا بیا دا دخپل یو انداز دی مجاهد وی القصاص والعدل بالرومية نو دی که قص راغی نو دی بل دی نمانا معلومی چه قصاص عدل تا وی نو قصتم عدل شو پر رومی جمع که اوی قص مصدر دا مقصد دی دا مصدر نمطلق ما خذ مراد دی اغی استلاحی مصدر نا او مقصد عدل تا وی ان الله يحب المقصدين او قاصد ظالم تا وی فهو الجائر دی خواه دا وهو دی دا وو خطا دی اما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا بیا د امام بخاری استاد احمد ابن اشکاب دا استاد محمد ابن فضیل دا استاد عمر ابن قاقا دا استاد ابو زرعه دا استاد ابو هريره دا استاد محمد مصطفی دا طول و صلی الله علیه وسلم او حضور پاک فرمای چې نبی علیہ السلام فرمایلی دی کلمتان دو خبرې دی حبيبتان الى الرحمن رحمان تخوخي دي الله خوخي دي او خفيفتان على اللسان پا جبا ساني دي او سقيلتان في الميزان پا تلك درني دي نرونو دا ترغيب در كي رسول الله مبارك چه دو خبر دي ديري خون دي کر پا جبا ساني جبا پا نستره كيگي او الله تخوخي دي نو پا کار دي چه منگ الله خوشان لكو او پا تلك درني دي تلا پا دكيگي دو خبر كم دي يو سبحان الله وبحمده او بل سبحان الله العظيم ذبه لازمي معناكم سبحان الله سمعنا هذا الله ده هر عيب نفاك ده الله كي عيب نشتمون خدا عيب ندكيو او بحمده صح كل صفتون طول الله لصابت ده بياوي سبحان الله الله ده هر عيب نفاك ده العظيم الله دير لوه ده نو ابو هريره سب ده حضور پاک نه حدیث روڑی چې چا اصل کرتا دا وې نو خدای پاک گناهونه د دریاب زګ عمر می الله به وت معاف کی نو زنانه او نارینه او تټولو تمام یو ځل ما سره وای سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم سب بسل کرتا وای ان شاء الله وای جزاكم الله بس دا مختصره ترجمه می وکړه یو خو وخم کم دی فقط تحقیق بتا سو فهم نشه الله پاک دې مولانا مفتی محمد طفیل سے پا عمر و علم کی برکت واچے او چې کم و سره علماء کرام دی الله دې داغي په علوم کې برکت واچے او دې مدرسې له دې خدای دې را کامیابی ورکی خدای دې کامیاب کی او تاسو بخپل بچی کاله کاله کا ګورما سره وعده وکړه تاسو او خپل لونه نو سه او بچی به مدرسه کې داخله وي کوي به ان شاء الله کنه الله خوشاله کا الله ډیر برکات نصیب کا الله دې مدرسې له ډیر ترقی ورکی رقت عینا یا شوقا ولتعب ظرفت عشقا فاتيت الى حبيبي